السلام عليكم سوال ضرورت تاسو خپل دوستانان چې دی یاران تاسو درې واړه خپل خپل کې یارو تاسو یاران لري دوستان لري نو د ضرورت په ټیم کې تاسو لچرته چې پیسې ته نه غواړي پیسې درکې ولې نه رښتا پکې رښتا رو خلک پکې شته یاران دوستان کې په کم اس کم په یارې دوستۍ کې بچرته یو کسي فصل کې به یو کسي فصل کې به یو وي چې هغه ته وی چیرې لګي پیسې مې پکا دي نو در بکی او دا نن مې به سبانی مانی به کوي نور راسي به غدي یاره ک پرون دی غوښته وې نو در کړې به یا کابل اورز دی ویلې وې نو بس تیار را سره پرتی وي او بس یو جی کې مې بس انویسټ کول ته مې ولګولې وې را سره خو بس تلګ لیټ شو کنه داسې به وای صحیح ها تاسو خیال لري یار بس دغه سی کیسه ده بالکل ہاں بس زړه ملګری دی ورشا ہاں بس سبې ته یای در کای بھائی ہاں بس زړه در باندې خوب کی لگا ہاں دا بس عمر اینو یار بس سله کې ودا څو کې تقریبا 1% ودا 1% او ته سې وې سله کې بس 100% ای داسې دوستانو کې بس یاندې سو نو ټیک هغه ټیک ټیک نه ا دا یو شیر را تر یا چو وای اوسنی یاران دی خوشی لکه سین کې غشی بشی او چې مطلب ټایم د کله راشي نو وای د مطلب ټایم چې کله راشي داسې تختی د لیندې نه لکه غشي داسې دا کنه زه ډېره مننه یار ډېره مننه مهرباني الله پامه.